كتونكو ده تايم كيمونغا كولادو سينج جتو سبات ده دادي تايم ندلتا داني كاسي يوغتا مسألة ده حكومتونو تا حكومتونو ما اندگانو تا چرمينانو تا نازمانو تا دلتا تا سبوري بدي لارا باني چكم نازمين دي اغام دي چرمينانم دي حكومتونا من با کم نمائندگان دي هم تیر شو دي تا سبوري تا حال لے او کم داستا سبوري دا بد حال لا نن دا دای ابنی مدد آب را وست زکر چه دا او بد پرون راسی دی محلہ کی بیگی او باران شوی دی کم زی کیو بدل ترا دی نو تا سو گوری دا یو بلا بد حال لے نو دای وی چرا کم پر ومونگا سرکاری فاندونو تا انتظار کو ولی بدی لارا کی چه دا کم با بیگی دا حل کے دی او گور نروزی نو امم بد حال لے په دې ټایم کې موږ سره دلته چې کوم د دې دي منتخب شو د چیرمین دی د عوامي نیشنل پارټي نه سهیل صاحب هم دی په دیوان چیرمین دی هغه هم ډېر زیات د افسوس اظهار کوي چې کوم موږ ته عموم د زیات الیکشن شوی دی او براینام یو فنډونه هم نه راځي او دې ځای کې ولاړ دی دی نگرانی خپله کوي لګیا دی. السلام علیکم سهیل صاحب. سهیل صاحب ډېر افسوس خبره ده ډېر زیات خپم شو چې محله کې اوبه را روانې دي او خلکو در زیات تکلیف دی او حکومتونه هم داسې ښه حلاله تیر شو چې ورکې دلته مونږ میناګان ایم پی ایګان تیر شو دا نمایندګان نازمان وو خو د دې لارې ولې فکر نه کوي هم په دې لارې ځي راځي جی دا غوښتو چې دا ناکام شي جی ولس کال او شنو ولس کال ته خو یو ولس کال تقریبا د دې جوړولو شو نو میا چې دا کله نه جوړ کړی دا یو نیم دوه کال خپ ټیټ سي لاونه راغلی دا دی را نو چې دا ناکام څه دا ناکام افسوس خبره دا ده چې دا لس کال او شو او دې په دې باندې کار ونه کړو خو زه د دې محلي خلکو ته وایم جی زه د دې محلي خلکو ته وایم چې ما سبا اته بجې ما چې مې د دې ورکړی دی دا ټول محل دا خو ما ته صفاکۍ چې لري دا صفا نکو دا ټول محل ته ما دا خاص ته سبا دې تبه یروځي دا روډ به ته بندو دی روډ بندې ته زمو چې کوم دې راځي دا تاسو چې جوز دا کوم ماشينري روغ دا تاسو خپل روغ کا سره کا جی دا ولان نیمه روغ ها او تاسو چې چاته دا سو کوم دا غوړ کړي وارننګ نو ایسه وای جی ای موږ له سبا ورځ راکړي جی او زه بیا مې مچې دی په ګورو کې چې هغه سبا ما ته دا تو بجو پر زما دې ټولې محلي ته خاص ته نو په جمعتونو کې اعلان کوم چې بازار ته ورو ورو په ناروړ بوته باندې ورو دي خلک ډیرو باندې جی ا دې وخت کې چې موږ سره دا کم جنرل کونسلر چې دی مهران صاحب هم دی هم د دې محلي نه تعلق لري هغه نن تاسو ته مهران صاحب باران نشته شین اسمان دی او بده سي بيګي لکه مونږ کلام کیا سواد کی ګرځو دا بده کم دي نو دا سم مسله د جی جدا او بنو شي کی دا خبره سره کې دلته یو ډیم افتتاو خو بس هغه مسلې کې راځي څنګه چې چیرمن سي وي چې لکه دا یو کاسته یو داسې کار داس کالو چې دا ناکام شي اوس ما اوس موږ دا چیرمن سي تمه وي لکه دین کو دا کاسته دا غواړي چې موږ یو شرمې بس ما چیرمن سي ته چې دوه خپلې جی دا ماشين دریو سي ورول مې لوش دا ماشين دي چې تاسو روغ اوسه کومه لګیا د کار کوي نو تاسو بالکل موږ په یو ډیر ها نو دا به موږ له دا روي موږ ته سره پړنی شي ها دا جی تاسو جی د دې بارکه دا سخت د دې بارکه دا وګ چې سبا پر دې چې مې ولا مونږ نه غوړو ته د دې سبا په واسو نو سبا به مونږ یو ګورتا او روډ ما باندې تاسو نوم جی زمانو فیاض بټو دی فیاض بټو دا سی کم ګور مونږ دل د ډېر اعلی خلک و پرات دي مالدار خلک هم دي چیرمنان نازمان هم دلتا نو په کار کو جستاز دا روډ دا سی وی چې په دې باندې خلک ګرځي دي او یو نمونه پېښ کول جی بالکل ټیک خبره ده دې باندې ډېر خلک پرات دي خدا ټول صرف تنقید واره دي جی دا ار سړی چې د خپل کور مغه صفاکا او یا کو سلو روپیا راځي بوله بوله جی. نو دا سه ټیک دي چاته هم څه تکلیف نه دا تاسو که ګورئ جی په خپل او بوکي ولاړ دي له لګیا دي نه غاني کوي او دا مشندري چې کوم روانه ده او دیو کو کې دا د موږ مر سره روانو او ټول محله دا سي د ابو نه ډکه ده او دې لګیا دي چې
مونگا دا سوال چاتو کو چانو چت کو ولی چه دل تدی پبولا خ کافی فاندو نہ راغلی دونا فاندو نہ چ دای سرا د لگول سی حساب کتاب نو اونن تدی محل دال لے چو بارانو شکم جی کیو دل د سیلاب دل دراشی نو نالا ہوں مشتا او خو دبو اغن کسی نکی کی چ کم بدارا کا کی آواز دے پاس کی نو آئے دن بس دا مسئلی دی او د دې حل پتن لګي سبې په سبونیات بکیږي یی دې ها هی مشین دې چې تمن راغ په دې باندې لای دا محله تزید تحصیل په وو نو دلنو شرا کې دې هم مسئلہ دا حسن صاحب لگو تا ٹائم رکھو یہ ہوا لگا جو وہ تو شدہ کچھ دا مسئلہ ہم دا وہ دا دا وہ دا سکا چھے حسن صاحب ابا خوب گورو چھ دا دی کورو نو ابا بایدہ دو نوی چھ دا برداشت کی دا ابا کم زیادہ دونہ زیادہ رازی دا دی ساغ زینا بندیشتے چھ گئی دا چھے پا دی محلہ دا دونہ ابا بند چھے نا رازی بیا دا نہری اگلی ریکیشن چھے گئی اگلی راضی آواز راضی بالکل پورا انوار دے باران مارا نشا اور گودوم نہ ڈیری تھی دا پاس نا پیو پر آزی دے محلو بانے او بیا پا دیلار دیری گی نو بس کورنا سکنی شراوت دے ماشو مانی شد لے دے دانانا پینی شد دے کچے غم خادم پا کر آزی نو بیا ہم پا دیو پوکی مونگا دا او بل لا بل زین دے تحصیل پا وہ دے ہو دا اس نمہ تا چے دا دیزی کم غٹ غٹ مشران ہم ہم دیلا کو بانے پا دیو او اس نمہ دیلا دا علی امان علی یو میسج وکړو دا جنازګه پلار مو پر روان یې هم بند ده وګه چا پر ناراضي دي دې موږ دا خبره مو وکړو چې را دا په دا جنازګه پر روان روان دي حالت جنازګه دا کې څه داسې مړ مړ وشي او بیا کا ټوډي نو حالت مو په دې ځای کې دا دې نازمان کې خپل لګي دي Thank you.
تحصیل پکو چې نن شهر تحصیل پکو چې کوم د تحصیل یو کلی دی پکو چې کوم مشهور چې کوم ورسره سیاسي له خلکو سیاسي پکو غټ مشران تا کتن مشران چې هر لحاظ باندې ګوري سیاسي لحاظ باندې ګوري دولت لحاظ باندې هغه څه باندې دا مشران دي او نن بدقسمتي چې دا هغه محل دی دا مسله جوړه ده چې په دې باندې تاسو ګورئ غټه بدي ده او ښه مالدار مالدار خلک یې پراته دي خو نن د دې محلې دا حال دی چې اوبه پې روانې دي تقریبا سنا سهالې بس راوتو والا دی اوبه په ورته غټي مهران چې دا په کم ځین راځي تاسو پته ده چې کم ځین دا دونه ډېر اوپر روانې دي هغه په نو کار او بنه اکثر د دې بيډي حکومت والے دا وی چې مون پی سي 1 تیار کړو پی سي 2 تیار کړی کې الاس غلط دي پی سي 1 او پی سي 2 په خپل باندې چې تاسو نو دا دین اله کې دونه کې پی سي ټیسټ چې دا دونه برګه کې چې پاس نه به پاکستان مو چې سپا دا غوي سپا کې دا غوي دا دی مو مونږ په دې کورن مار په دامه چې دا مونږ هر امیا چونه دا کې په پد ور ها پته نه لګي چې دا اوس دا کا فندونه ولر فندونه ولر اغلی دی خو بس مونږ اوس مخ کې روان ناظم چې اسی موي مونږ مخ کې روان یو نه ها دې شي هغه باندې بیا څو نه چې سم پاجابات د اشتوشا د پیر کوي وګم ډېر خادي وګم ورکې لته محلی خپل کسان په خپل لګیا دي دي کې سهیل خپل کسان راوستي دي او ورسره مهران سهیل دا لګی دي په خپل مد لګی دا کار کوي او هغه
کې د سرکار سبسنا سرکار فنډ نو استعمالي کې پکې نه نو بس دا وخت دی تپاتې شو چیرې سرکار وای ما دونو فنډونه چې بیا الیکشن شي داوی هغه داوی ما وی چې د پکم ځکه غیبی شي پتا نه لګي یا فنډونه کم ځکه غیبیږي ای واخه پټول محلی له پکارو ټول خلکو له پکارو چې راغلی و دا مشترکه مسله ده د ټول محلی کا په دی باندې د چیرمن صاحب سره الکه تاسو کوم ځکه کور نه دی محله کې دی ها دا کار چې دی لګیا دی کنه دا ناظم صاحب دی باندې تاسو وایي چې دا کار روان دی بس نو دې کوم ولې څوک نه کوي دا چې تاسو روزانه په تکلیفونو کې یې تاسو څه شکایت می کوئ نه کوي سب وایي ما هم تل په دې باندې وتا شکایت ها بس دا غو وایي چې وګ به زو ها ما دا ځان ها بس دا غو وایي چې ما مې موږ څو په چا ته شکایت کوو نو دې محله کې نور کسان نه شته سره روزي ناظم نه بګبل څو بوتن څو نه وریو ناظم هم نږدې نه راځي واه واه هم یاري خپل کېش لګې درګل واه ولا ګوتې لګا نه راځي دا ولا ولا علي یو وکا دې دګه سټېټ څنګه راغله دا واه سرکار مار کوي لګیا دی بو اسنا سو خولا روکا او یو زی په کولو شي انشاء الله نو بس بابا کومل بس اون دي بس ډاډه ده